نکان نکان غټان غټان پیدا دي دوی خله مورا جنتیان پیدا دي ورځي چاولا جنت وړو رځي چاولا جنت وړو څوک چې مورا دوزخیان پیدا دي ملګری ته نن غونډه ته پورا میږو په وزیرستان سے کیر په کیر کوسا په کوسا کمپین کړه دا وہ پاک کمپین سے میں دائی واقعہ برا کریے دو چھے جو وزیرستان کو حقوق کے بندے ننا پوز غلن ہستی غلن سا پیر سے دو دادی کا بے چھے دے سکن نا پاکستان جوڑتا دادی کا نمی ہوشتا بل کرا دا ترکی اتیس کی مینہ بے چھر کل دے میں نے گولے دے ڈی پی بیٹھلا آبے پسے گھنٹے سے دے ننا جے دوے کا سونے پلمان سے سعودو اس وہ اٹھولا ہے ڈی پی تا پسے گھنٹے سے پسلویر گھنٹے سے تقسیم کو دے وزیرستان بولا بار بار داش ہو رہا تقسیم کی خمیش نے ڈی پی بندے ولی مجھے بھی اکتے مجھے اولا گا اولای چلیش کیر کے تلوڑی چھے نستی دے ہر کلی زموار خلق نقشنہ اولا اونا پشتن چھے تو سے کلی بنیادی ضرورتی نہ سشائی دی خمیش کے مائیس کی میرا مشتہ اٹھائی آز ضرورتی نہ جمعی در جامع کل بدے زنہ کلی ایسا ہو ایواز و واقعہ وزیدان میں تبایان کل چھے نرخیل شنیز روڑی وازی کا مشرون کو ڈاکوان روا چل معلوم دی وہ کہنا معلوم دی دائی وہ خبر ہے دائی اولے بل دائی بزور کون دے لگا اولا دا چھے چھایا دائی ڈی پی سٹاپ کریے دو اے دے خورے خائنون دی اے دے خورے دشمن دی وہ دا دے وزیرستان عوام پہ حس کے ماتا اے دے دے فیصلے تا تیور ندی بل گریے دا خالقا دول عمر لکه مو چې خبره ده تاسو کړه چې د پاکستان جوړ تا دی له واخنه په غلریز نشو دی غال چې د خپل ذات نه راوي دا به ټیم وکړي خو دا یو ودا به دا کوم کو لکه سره کې چې تاسو په هغه انتخابات کې دا سبې تکړه چې د محسن دا وړه وون ته کومه وځه ده نن په دامل غری کوي چې دا ای ڈی پی یا دا تر 33 کې مینا میر بنیا دي خبره پدا کړی دوه چنیش پښتین ته ژوندون غوړي د ډنګې د ویلې د چلې د سیاست نه کی پوچھوں کہ داغا طرح کے تیس آرے پہ دیبوں جو کومہ ٹول دا یہ قوم دے پر مستق تا لوگ تا ویر سرا نو داوا دا ویر سرا کیئی چھے دا سے بیدا رہے جائے لکا سران کے سپہ الیکشن سے ہودا رہے جائے وہ ٹولے خاصے بولے تا وہ ٹولے دالے بولے تا میں جواب ویر کرو چھے دے تو انو مویشی تا بیلی دے تو انو مویشی تا رکی میز نمانی ودے میز مخشن دا ورچہ کی ماوز دا دے کومہ ہوز دا دو خبرہ نیز دونا
امنه محسن داور صاحب ته څه سره تفصیلی خبره وکړو په دې وشر اجازه درنه وخلم اجمل خټک صاحب وایي چې یا هو د زمکه په دې ارته سینا ما ته خپل ژوند زما جنت راکا یا د نهر د زخیم مرګ نه مخکې د یوې چغې اجازه راکا چې دستا او کیستا په خوان مړکړم یا په خپل ځان باندې قربان مړکړم ډیره مننه